دائم تاسو د کور خپل شو کلی شو سي شو خوشاله او خوشاله بيخي حاضر له خو خاند کمرې سلامونه نه کې هله درته وړاندې کوم د قمر بنسټ ګران لیدونکو الحمدلله از موږ ورور لندن کې د مسعود بارے کې معلومات وغوښتل بیا د کور ته ضرورت درلود الله دې آباد لري هغه مرسته وکړه دغه دی دغه کور مو ورته واغېسته نور به دننه له خیره وګورو راځئ الحمدلله دا دې موږ راول داخل د کور ته دا کور چې دې ماما ده ماما نو محمد الله ماما ده کور ماشاءالله قیمتي کور ده خو چې کله محمد الله ماما اوریدل چې مسعود یتیم ده او الله دې خیر او برکت ورکړي موږ ته په ډیر کم نرخ باندې ورته دا کور برابر ک نو موږ غواړو خط ولیکو د مسعود او د محمد الله ماما ترمنځ د خط لیکل نه مخکې حاجي صاحب یو دوه آیتونه موږ ووایي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين هغه ورور چې کومک کړی موږ سره د کور دپاره ټول عمر به ورسره دعا به ورته کوم ټول په امي دی ژوندی لري مننه خوشحاله یې هو خوشحاله بیخي هو حاضر لږ خو خانده کمرې ته ګرانو لیدونکو دا هغه کور دی چې موږ مسعود ته واغسته الحمدلله یو اتاق دا دی دغه ویلی ده او دغه تشناب دی نو په دغه ځای کې ماشاءالله شاوخوا ساحو کې موږ چې ګورو راځئ موږ چې ګورو ماشاءالله ښایسته کور دی او ښه داسې راټول کور دی نو دا هغه د مسعود خویندې دي او دغه یو کوچنی ورور دی انشاءالله دې لپاره مو سرپناه پیدا کړه او ورونو چې مرسته کړې ده لندن نه الله دې اجر ورکړي او بس دا هر څه به له خیره زه دې ته سپارم مسعود جانه دا دې خط کور دا واخله چون موږ داخل د کور کې ولاړستو نو قلف او کلی دا دی دا به درته ورکړم دا واخله بچو دا مې تاسو د کور قلف شو کلی شو صحیح شو خوشحاله یاستې ټولې به دعا کوئ خوشحاله یاستې دعا به کوئ صحیح ده چا کومه کړې ده الله دې تاسو ټول ته اجر درکړي که چېرته نور وروڼه غواړي داسې څوک یتیمانو ته سرپناه پیدا کړي
او داسې بی پلار خلکو په مخ کې مسکاره ولی نو ان شاء الله موږ تیار یو چې هغه ته کور پیدا کوو هغه ته د سرپناه پیدا کوو ډیر مننه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته